تبصره کول غواړم او زه د خپل واتساپ نمبر هم تاسو ته وایم. کوم وروڼه چې خواهشمند وای نو تاسې داسې وکئ چې تاسو سوچ وکئ، تاسو ملګري وي یا تاسو په خپله داسې وای چې کارونه کوئ په یورپ کې او په عربو کې. صحیح نه ملګرو؟ پرې چې دا یو څو ورځو نه ما ته د پیج ته ډېر زیات میسجونه راځي، ډېر د غریبانانو د مسکینانو میسجونه راځي. روژه را روانه ده او روژې نه مخکې ما ته ډېر زیات میسجونه راغلي. خو دومره درته وایم چې خدای درته قسم کوم چې نه ورپسې راسېږم. حقیقت درته وایم نه ورپسې راسېږم. نو په دې وجه نن زه تاسو ته هم دغه درخواست کوم. دا درته نه وایم چې زه تاسو نه کومې پیسې غواړم تاسې ما ته راولېږئ. زه دا درته وایم چې تاسو لږ سوچ وکئ د خپل فیسبوکونو کې او یا د خپلو خپلوانو کې لږ داسې سوچ وکئ، خپلو کوڅو کې خپل همسایهو ته لږ سوچ وکئ. بعضې داسې وروڼه یای چې تاسو خپل همسایهو نه نه یې خبر چې څه حالات یې. نو دا کوم خلک چې کارونه کوئ په تاسو ټولو باندې سرسایې ووړي، زکات در باندې ووړي، خیرات در باندې ووړي. نن مسلمانان چې کوم یو ډېر زیات تاسې دې شي نه زموږ ستاسو سترګې پټې دي. ما ته شخصي د پیج ته دومره زیات میسجونه راځي، دومره زیات میسجونه راځي چې درته ووایم توبه به وباسئ. د دومره غریبانانو د دومره خویندو ډېر زیات میسجونه راځي چې د بېوسو خویندو دغو خویندو میسجونه ډېر زیات راځي چې هغه ورونه نه لري او یو بابا په کور کې لري او بابا یې مریض پروت دی. داسې خویندو ډېر زیات میسجونه راځي، ډېر زیات. یقین مو وشه زه ورسره مخامخ یم. دا دومره غټ پیج چې چلوم لږ سوچ وکئ. نو تاسو څه فکر کوئ ټول به دا مست خلک وي په دې پیج کې؟ دې پیج کې داسې خویندې دي، داسې غریبانان دي چې تمه یې وي چې دا ورور موږ ته لږ جواب راکړي، زموږ د زړه فریاد واوري. صحیح؟ داسې خلک هم شته په دې پیج کې. نو دا خبرې په دې در سره شیر کوم ملګرو چې کله چې خپلو کورونو ته پیسې لېږئ، صحیح ده، کله چې خپلو کورونو ته پیسې لېږئ نو دا خپل پلار په نوم یې چې لېږئ یا د خپل رور په نوم یې چې لېږئ، نو دا خپل رور ته ووایه، د خپل پلار ته بیا وایه چې وروره یا پلاره دغه پیسې مې در ولېږلې، خو د خپلې کوڅې کې چې هر چېرته غریب او مسکین وي نو دغو پیسو نه دا دومره پیسې واخله هغې ته یې ورکړه. چې درته ووایي چې ولې، ورته ووایه چې دا هغه ته یې ورکړه، دا په ما باندې قرض دی، هغه ته یې ورکړه. صحیح ده؟ نو الله تعالی به ستاسو زندګي ښایسته کړي. دې په ځای به الله تعالی یو په 5 درکړي. کاروبار کې به هم الله تعالی برکتونه واچوي، ژوند کې به الله تعالی ستاسو صحت هغه واچوي، برکت واچوي. صرف دغه مشوره در کوم. او پاتې شوه چې غواړئ چې تاسو فنډ واچوئ، نو فنډ که تاسو واچوئ نو زه صرف او صرف یو سړی تاسو ته ښودلی شم چې زه به هغه سره خبره وکړم چې د ثوابۍ سره تعلق لري. تاسو ته پته وي اناب خان چې د هغو یو ټي وي چینل چلیږي، اندلیب ټي وي چلیږي د ثوابۍ نه. نو زه به اندلیب صاحب سره زه خبره وکړم د دې باره کې چې آیا موږ د دې فنډ باره کې یو سوچ وکړو غریبانانو مسکینانو دپاره. زه کوم داسې نه یم چې زه د فنډ مشر جوړېدل غواړم، نه زه د فنډ کې یوه حصه اچوم. انشاءالله تعالی چې زه به ډېره لویه حصه اچوم، دا در سره وعده کوم. زه به ډېره لویه حصه په دې فنډ کې اچوم او تاسو موږ سره څومره ورونه ودرېږئ، همدغه زموږ او تاسو د ځوانۍ، همدغه زموږ او تاسو د پښتونولۍ څه ورته وایي ازمېښت دی. پته به مو اوس ولګېږي چې یاره دا مونږ پیسې ګټو صرف خپل مور او پلار ته یې ګټو او که نه غریبانانو او مسکینانو هم خیال ساتل دی. دغه لاک ډاون راغلی دی، دا لاک ډاون چې راغلی دی دې سره تاسو ته پته دی حکومت که دغې ته سوچ وي چې بهترۍ ته سوچ دی چې حفاظت وکړي د خلکو بهتري راولي، نو زما په خیال چې دغه لاک ډاون چې راغلی دا صرف بربادي واچوله. حکومت چې دغه لاک ډاون اعلان کولو د حکومت غړو ته زه دغه پیغام ورکوم. زما دا ویډیو به ډېر زیات سیاسي خلک ګوري، ما ته پته دی په دې چې ما ته ډېر زیات میسجونه راځي سیاسي خلکو طرف نه هم. هغو ته زما دغه یو ورکوټې شانتې یوه مشوره ده چې تاسو دغه کله لاک ډاون لګوئ د پولیسانو ته مو ډانډې ورکړي په لاسونو کې، نو تاسو د یورپ په شانتې لاک ډاون خو نشه لګولی که نه. یورپ کې څه قسم ته لاک ډاون دی؟ یورپ کې چې کله لاک ډاون ولګېدلو نو یورپ کې ماسکونه دغه پوزې ماسکونه دا فری کړل. هر دکان ته چې دننه کېږئ نو ماسکونه درته فری درکوي. په پاکستان کې ماسکونه چې په 2 روپۍ وي نو تاسو لاک ډاون سیستم سره یو ماسک په 500 او په 200 روپۍ ته وختل. دا ستاسو بهتري ده عوام دپاره. تاسو عوام څه شي نه ساتئ، څه شي نه بچ کوئ؟ دغه جواب راکړئ. بیمارۍ نه تاسو خو بیمارۍ نه بچ کوئ، مګر هم تاسو سیده په سیده مړ کوئ د ګېډې د لوږې د لاسه. همداسې نه ده؟
څومره غریبانان مسکینان تاسو بیروزګار کړل هغه به د ګیډې نه مړ کیږي نه هغه به د لوږې نه مړ کیږي نه د لوږې نه به نه مړ کیږي هغه خلک تاسو ته پته لري چې څومره خلک د ورځې سحر راوځي ادیاړي پسې مزدورکاره خلک چې هغه یو بابا او کور کې ورسره 15 نونه دي او 9 نونه دي 10 نونه دي یو بابا ایو بابا پر زاړه عمر چې د عمر 15 کاله 55 کاله او په سرک باندې ناس چې خدای کوم یو سیب په گاډي کې راشي چې راته وایي چې را کور کې راته ګلماله وکړه او کور کې راته رنگ وکړه چې چونه راته ولګاو چې ماته 500,000 روپۍ راکړي نو هغه تا حکومت په را بند کړ حکومت ته په را بند کړ دا هر څه تا په را بند بیماری نه ساتي دا خلک همیشه په بیماری مبتلا دي کومي بیماری نه تاسو ساتي اخر پرې چې خپل رزق خپل مزدوري وکړي او کته ته نه پرې دی بیا کورونو ته پیسې وروړي د یورپ په شانتي خونه د یورپ په شانتي لاک ډاون خو تاسو نه ده یورپ کې خو کومګه بیروزګار کینو کور کې حکومت پیسې راکړي د حکومت پلار به هم راکوي د حکومت نیکه به هم راکوي چې رانه کې دا ټول خلک ورپسې وروځي چې څنګه لري په کور کې کینه ولې پیسې راک هر انسان ته باقاعده پیسې راځي هر انسان ته تنخواه راځي څومره تنخواه راځي یو انسان ته تاسو ته پته یو انسان ته څومره تنخواه راځي چې قرار ناستو بس خروج کوئی حساب کتاب نه مانو د پاکستان حساب سره یو انسان ته دلته 1.5 लाख روپے راځي حکومت یو انسان ته 1.5 लाख روپے نه زیات هم راځي خو 1.5 लाख روپے هر انسان ته راځي کا واړو کوي راو کا غالوي ده 1.5 लाख روپے کا مونږه هیڅ تش خوبونه کو مستی کو خپل کور کې 1.5 लाख روپے دلته مونږ ته راځي ستاد لاک ډاون سیستم او د یورپ لاک ډاون سیستم کم د انصاف ولا ته ماته دا وایا ته انصاف کوي انصاف دی ته وای چې پولیسو ته ډانډې په لاس کې ورکا د خلک رزق راوښو کوا په زور ترنه د کشمیر حالات ته پر جوړ کو چې هندستان د کشمیر باندې راغلو خلک ته باندې لاک ډاون نه لګاول د بیماری په خاطر ته ډارېږي حکومت چې د خلکو نه بتا ته بیماری ولګي ستا بچی ته ولګي ستا بیبي ته ولګي کور کې چې د مزدورکار د خلک بهر مزدوریانی کوي داري پیراولې ول اوسې ماړه کوي کنه په څوک ور پسې رسېږي د رزق پسې حاویل نه چکم شین چای جوړ نو خبردار یو بل سوال پیدا کیږي یو بل سوال ما سره پیدا کیږي د 2 ورځې نه زده سوال سره ډیر زیات کنفیوز یم د حکومت دغه یی کسا د حکومت هم دا یی چې دغه تاسو جمع کېږئ ما په دی وجه چې تاسو کله جمع شئ نو د بیماری اٹیک کوي جمعتونو ته مځای جمعتونو کې وایره جمع کېږئ وای بیماری اٹیک کوي حکومت نه خو الله هیر ده جمعت ډیر پاک ده د الله کور ده حکومت نه خدا هیر ده دا به یو طرف ته کو اوس حیران پدې چې مونږ خو یو کړو خپل کور کې واچولو د حکومت ته تاسو فکر نه کوئ د سیاسي خلک دغه سره چې د سکیورټي ګارد یو ځای دی دا یو بل نه ولی کورونا بیماری نه علي دا دم سکیورټي ګارد خو کې کنه اترز وای خو نه کاکاز وای خو نه په سکیورټي ګارد هغه ولی په نوکر ځان سره لګولای دا خو یو سوال لکنه هغه نه خو دې نوکر سټاپ کی کنه په کور دی کې نه وي دا څه چلول درته نه ښکاری دا دوی چې را پارلیمنت کې را دومره خلک چې را ټولګي را میټینګ ته چې ناس وی را خسته پر ټیبل باندې چې دا ګډ را ناست وي دا دوی دغه میټینګ ډیر پاک دی او کله جمعت کې را جمعې مونږ ډیر پاک دی دا دوی دغه میټینګ کې چې را ټول شي یو بلته دا غټ خلک دغه کورونا ورته نه لګيږي دغه ته دا خو یو سوال لکنه او کنه دا سوال نه ده سوچ نه کوي دغه خبره ته وګورئ کنه دا خبرونه وګورئ کله پاکستان دی کله افغانستان دی دوی چې پر سیاست کې پارلیمنټونو کې چې را ټول دی را سره دا ویډیوګانې کې نه ګورئ دا خره سره یو بل سره ناشتي دغه ته کورونا نه لګيږي او چې دا نور غریبانان راوځي دا خپل مزدوري پسې راوځي نو دغه ته کورونا لګيږي بیا پولیسان ور پسې ډانډې راواخلي تاسو یو ځای کېږئ ما دوی ولی یو ځای کېږي د هر ورځ د میټینګونو کې د سکیورټي ګارد ولی ځان پسې لګولې دي دغه ته کورونا نه لګيږي او قسم په خدای چې چل ول روان دي او په خدای قسم کرا کورونا مرونوي شورونا مې درته ویلې دي شورونا مې درته ویلې دي چې عقیده مضبوطه کوي دا حکومتونو کوم چل ول روان دي دا څه بکواس روان دي حکومت ته نه لګيږي او ما او تا ته لګيږي
حکومت خپل میټینګونه جاری ساتلې دي، ما او ته لګيږي حکومت ځان پسې شل سکیورټي ګارد ګرځوي، ډاټسن یو لنکروزر ورپسې ګرځي، هغه ته کورونا نه لګيږي، هغه ولې خپل سکیورټي ګارد ته چټیانې نه ورکوي؟ ها ټوپک دې تنا کور کې کینوي کړه کې دوي کنه ورته کې چټي خپل سکیورټي ګارد ته ها هغه ته ولې چټیانې نه ورکوي؟ پارلیمنتونو کې خوش پورز ګورو چې پورز میټینګونو ته ناشتي شپورز میټینګونو ته ناشتي دوی یو بل کې کورونا ورته نه لګي، دوی ولې کورونو کې نه کینی؟ دا هم یو سوال لکنه، دوی ولې کورونو کې نه کینی چې مونږ او تاسو کورونو کې ناشتي حتی جمعت نه واغه کړی؟ خبره دار چې د یورپ لاک ډاون او د پاکستان لاک ډاون کله انصاف خبره وکړو کنه، کله انصاف خبره وکړو، قسم په خدای چې الله تعالی ډېر زیات ناراضه وي، یقینا چې الله تعالی ډېر زیات ناراضه وي. یورپ کې انصاف ته انصاف، کافرو کې انصاف ته کافرو هر انسان ته وویل چې کورونو کې کېنئ تاسو د هر څه تابعدار یو. کافرو حکومتونو خلکو ته اعلانونه وکړل چې کورونو کې کېنئ د هر څه متابعدار یو. څومره تنخواه ته اخیستله؟ ما 15 لک روپۍ اخیستلې تنخواه، تا ته به 15 لک روپۍ کور ته راځي، کېنه کور کې. اشرف څومره تنخواه یې اخیستله؟ اشرف به ورته وایي چې 2 لکه تنخواه مې اخیستله، کېنه تا ته به 2 لک روپۍ فکس په کور کې راځي. محمود څومره تنخواه یې اخیستله؟ 10 لک روپۍ مې تنخواه اخیستله، تا ته به 10 لک روپۍ فکس راځي، کېنه په کور کې. دغه د کافرو انصاف، مسلمانانو انصاف ته وګوره، مسلمانانو انصاف ته. دا مې ما اورېدلې چې کمپنیانې ترې نه وه، کمپنیانو خلک کارونه نه وویستل، وایي چټیانې دي نو څه وکړو؟ نه درته کمپني پیمنټ کوي او نه درته حکومت پیمنټ کوي، نه درته کمپني پیمنټ کوي او نه درته حکومت پیمنټ کوي. دې ته وایي چې انصاف؟ دغه قانون دی زمونږ او ستاسو، دغه قانون سازان دي زمونږ او ستاسو. خپل منځ کې څه کوي؟ کوم چې د بیت المال پیسې دي هغه په خپلو کورونو کې شروع کړي دي راسره، دوی ته خو ښه غوړې زړې میلاوېږي، که دوی چوټي وکړي او که چوټي ونه کړي. دوی د بیت المال پیسې د ملک سرمایه ده، قسم په خدای کې په دوی باندې ختمه کړي. ختمه په چا باندې شوه؟ په دې غریبې خور باندې شوه چې نن یو مسافر ته میسج کوي چې زما دیني زما شیرینه وروره کور کې 9 خویندې یو او یو بابا مې ده، او یو بابا مې د 15 کالو ده او په خپو باندې معذوره ده، زما مسافر وروره موږ نوره چا نه تمه وساتو. خو الله وایي چې انسان انسان ته وسیله کېږي. زما دغې خور پسې به عمران خان اشرف غني صاحب ورسېږي، کور ته ورته راځي. حضرت عمر خدا هم ویلی و چې زما په دې څومره بادشاهي ده، په دې بادشاهۍ کې که یو سپی د تندې نه مړ شو که نه وایي دا تپوس به وایي الله تعالی حضرت عمر نه کوي. دا کوم اسلامي قانونونه دي چې نن چلیږي؟ چې نن هم دوی خپل سکیورټي ګارد ځان سره ګرځي، خپل سکیورټي ګارد ته هم چوټي نه ورکړي، او ما او تای په کور کې نه ولې، خو چې کور نه بهر شي نو پولیسانو سره ډنډې او زما او ستا ورته شار. که څنګه دغه قانون دی؟ دغه انصاف دی؟ د لاک ډاون دغه انصاف دی؟ دا لاک ډاون نه دی، داسې ظلم زیاتی در باندې روان دی. خدای قسم دی چې زه سوچ کوم که نه چې ظلم زیاتی در باندې روان دی. یا خدا سے چل وکړي چې مکمل خلک د پاکستان افغانستان پرېږده، راشه د یورپ، ځمکې وي کورونه وي خرڅ کړئ، راشه د یورپ ته. قسم په خدای چې د مسلمان په انصاف کې او د کافر په انسان کې نن انصاف کې نن د اسمان او د ځمکې فرق ګورم. قسم په خدای زړه مې درته مشوره ده، خرڅ کړئ کورونه او ځمکې، راشه دلته، راشه دلته. نن خو د کافر او د مسلمان ترمنځ د اسمان ځمکې فرق ګورو انصاف ته. هغه هم باچایان دي او دغه هم باچایان دي. قسم په خدای راته شنه خره پشي او منګک ښکاري او دغه راته انسانان ښکاري، دغه راته انسانان ښکاري. راوشو دکانونو او سوداګانو ته، راوشو دکانونو سوداګانو ته، وره خدای بندگانو مکمل هر څه بند دي او کریانې جنرال سټورونه خلاص دي دلته. خدا جنرال سټورونه خلاص دي، جنرال سټور ته راشه هفته او جمعې په ورځ باندې ورکې سیل لګېدلی، یو شی به تاسو قیمت ونه وګورئ، یو شی. څومره چې لاک ډاون نه مخکې چې کوم هغه روان دی، ریټونه روان دي همغه ریټ دی، مګر نن په لاک ډاون کې چې جمعه او هفته راځي وروره هر شي قیمت راغورځېدلی، هر شي باندې سور لیبل لګېدلی، وایي اکسیون، وایي سیل لګېدلی.
تیر هفته دا شی په دومره روپیو په 2 روپیو او نن په 1.5 روپیا. تیر هفته دا شی په 9 یورو باندې او اوس په 15 یورو باندې. ها او اوس به روژه راځي د خیره سره، روژه به را روانه وي د خیره سره. همدغه مسلمان رور ته ګوره چې مسلمان نه به کافر پکې جوړیږي، مسلمان نه به د یهود بچی پکې جوړیږي. ځکه چې یو شی به په 10 روپۍ کیلو وي او چې کله روژه راغله د خیره سره دی به 50 روپیو کیلو ته وخیژوي. دا به تاسو ګورئ. دا زمونږ مسلمانان دي، دا زمونږ اسلامي حکومتونه دي، دا زمونږ اسلامي حکومتونه دي. څوک به ورسېږي چا پسې؟ دا څو ورځونه ما ته بعضې خویندې ټلیفونونه کوي، قسم په خدای چې زه خو دوی ته دا نه ظاهروم، مګر همدا سترګې مې داسې نیولې وي، اوښکونه ډکې وي د دوی حالات چې دا ما ته وایي. دا خویندې چې ما ته کوم حالات وایي په پاکستان افغانستان نه، خدای قسم ده زما اوښکې نه ودرېږي. زړه کې ډېر زیات قوي انسان یم، خو را بعضې دا اوس چې دغه پیج ته درته راولم د لایو ویډیو کوم، وره خدای بندګانو تاسو زما زړه ډېر زیات کمزوری کړو، زړه مې ډېر زیات در سره کمزوری شول چې یو مسلمان باندې دومره بد حالات، یو مسلمان دومره زیات غریب، یو مسلمان دومره زیات غریب کېدلی شي چې په یو کوڅه کې خوا کې همسایه دی او غټ غټ ګاډي ورسره دي او دا بلې کور خوا کې د لوږې مري. دا زمونږ د مسلمانانو حالات دي. یوه خور راته وایي چې زما شیرینه، زما دیني وروره، مونږ کور کې 9 خویندې یو او یو بابا مې چې د 15 کالو دی او په 2 خپو باندې شل دی، معذوره دی. زما د همسایه‌و کې دغه جنۍ زما ملګری دی چې دا کومې جنۍ ټلیفون نه زه در سره خبرې کوم. مونږ دا وس نه لرو چې مونږ موبایل واخلو، خو دې ما ته ویلي و چې دغه هلک ویډیوګانې راځي، زما ویډیوګانې لیدلې نو را منشن کړی وایي ته په خپله ورسره خبرې وکړه. وایي په خدای قسم دی که زړه کولی شم زه تا ته ووایم، او نه مونږ کې دغه زړه شته چې مونږ خپلې محلې کې چاته ووایو چې مونږ ډېر زیات غریبانه. کنې هر انسان ته پته رہے، هر انسان ته پته رہے چې په دې کور کې 9 خویندې دي او یو ضعیف بابا دی، او یو ضعیف بابا دی چې په خپو باندې معذوره دی. وایي پلار کې مې بیا هم دومره غیرت ته چې مونږ بهر نه پرېږدي چې دا چا په کورونو کې کار وکړو. صرف مور مې چې خلکو ته ورځي، جامې ورته مینځي، جامې ورته استری کوي، او دا مور چې کم دی دغه دی جامو کار زده دی چې دغه پستنه باندې جامې ګنډي را ګنډي. درته پته ده که نه؟ دا بعضې زنانه دا کوي. دا مور به څومره ضعیفه وي چې پلار یې د 15 کاله وي، دا مور خو به یې خامخا د 50 کاله وي. هغې مور ته سلام، هغې مور ته سلام چې یوه مور 9 لوڼه او یو خاوند دې ته رزق راګټي. همسایه‌و کره چا کره هلته جامې وینځه، چا کره هلته جامې وینځه. هغې مور ته زه سلام کوم. زه عمران خان او اشرف غني نه دغه پوښتنه کوم، ستا پر سیاست کې زه د خر میتیازې وکړم، تاسو د انسانانو زامن یې، تاسو د انسانانو زامن یې، تاسو را قوم کې لږ وګرځېږه، په خپو وګرځېږه، د خپې مو ماتې شه. ستاسو پر سپینو جامو کې زه د خر میتیازې وکړم. تاسو والله که د انسانانو زامن وای، تاسو والله که تاسو د سړي زامن وای، تاسو سره آخر غم د څه شي دی؟ تاسو سره غم د څه شي دی؟ د پالیټکس، د سیاست، د دې ملک. او پر رب مې قسم کوي ملک کې تاسو نه وایم دا ملک خدای چلوي، والله چې خدای چلوي. دا دومره کالونه، دا دومره غله پې راغلل، د غلو باوجود هم دا ملکونه وچلېدل. تاسو به نن څه شی وای؟ ما ته یو ټیپر ښکاره، همداسې راته ښکاره قرآن قسم ده، همداسې تاسو کې خو زه سره انصاف ګورم نه والله که در کې سړیتوب ګورم. صرف یو څو دکاورې چې وایې کوي او یو څو الفاظ دي چې سپیچې کوي او بس. مونږ هم ګمراه مخلوق، ګمراه خلق او کمکل خلق و جی قربان، جی قربان. داسې سیاستدان لرو، سیاستدان لرو. تاسو اصلا کې ګرځېدلی نه یې پرې خپلو وطنونو کې، ملامت نه یې، ګرځېدلی نه یې. تاسو را کباړي په شان ته یو بوجۍ واچوئ، وګرځېږئ پرې کوڅو کې، لږې خپې ستړې کوئ، والله قسم ده چې وژاړئ، قرآن قسم ده چې وژاړئ. تاسو ته به داسې خپل مسلمانان ملاو شي که نه، داسې در بدر حالات به وي. ورسېدلی
بیا به تاسو خپله هم ووایه چې په دې ملک کې انصاف نشته. انصاف په دې ملک کې د انصاف حاکم نشته. لاک ډاون یې در باندې راوستلو، لاک ډاون ولګېدلو، مګر هم د غریب پوښتنه نشته. غریب نه هغه مزدوري هم واخیستله چې د غریب د 500,000 روپۍ مزدوري کوي او یو بابا راوځي خپلو بچو ته نفقه ګټي، هغه بابا یې هم په کور کې کېنولی. هغه بابا چې په سپینه ګیره باندې راوځي نو زما پولیس راشي، زما پولیس چې یو محافظ ده او ډنډه ورسره یې بابا ولې راوتلی؟ بابا به ورته وایي چې کار ته ځم، بچي مې ژاړي، نفقه ګټم، رزق ته ځم، ګلماله وهم، چونه وهم، دیوالونه رنګوم. دی به ورته ډنډه راوباسي، ځه کور ته، قدم د دې پلو ته کېښود نو دا خپې در باندې ماتوم. ځکه چې اوډر دی مونږ ته، اوډر دی مونږ ته. دغه انصاف دی، دغه انصاف دی. او په خدای قسم دی، د خدای آفت را روان دی. دا به ګورئ، دا خو ډېره وړه دکاوره ده الله، دا خو ډېره وړه دکاوره ده الله چې دا در باندې راوستله. خدای قسم دی، دا هر انسان دلته، دا هر انسان دلته په دې ماسک په دې لاسونو باندې دستانو باندې، او قرآن مې دې قسم وي چې هغه ورځ هم په لمونځ باندې زه ناست په دعا باندې ناست وم. مای ربه ما ته ډېره ښه پته لګېږي دا صرف ډوک بوک روان دی، ستا طرف نه یو امتحان دی. په دې امتحان کې ته د عقیدو والا معلومه وې چې دا خو مې د کافرو باندې یو آفت راوستلو، خو اوس په ګورم چې مسلمانانو کې کوم د ایمان والا دی او بې ایمانه څوک دی چې کافر په شانتې حرکتونه کوي. کافر ماسک وتړلو، کافر یو بل نه مې جدا کړل، تنها تنها مې واچول، او نن مسلمان هم همغه عمل شروع کړو. مسلمان هم بل مسلمان نه یره کوي، مسلمان هم دستانې واچولې. وایي د ځان حفاظت خو پکار دی که نه؟ مای فوت د ځان حفاظت، د ځان حفاظت دغه نه ده چې تاسو ورځ کې 5 ځله اودس کوئ، ځانونه صفا سوتره ساتئ. دا حفاظت نه ده. پرې خولې باندې ښایسته ښایسته کلمې ووایه، دا حفاظت نه ده. دا فرښتې الله پاک په مسلمان باندې ولې نازلې کړي دي؟ حفاظت دپاره. اصلا کې خپل مذهب نه اصلا کې خبر نه یو. دا فرښتې چې الله پاک په انسان باندې په چپ لاس او په ښي لاس باندې نازلې کړي که نه، په مسلمان باندې، په کافر نه. حفاظت دپاره. کافي نه دی دا حفاظت ستاسو دپاره چې د کافر په شانتې عمل مونږ هم شروع کړی دی؟ کوم یو ته راغلی دا دومره خلک زما ویډیو ګوره، تاسو کې یوه کې کرونا شته، یوه کې شته. اصل په ایمان کې کمزوري شوي یې، په ایمان کې نوره هیڅ هم نه ده. والله چې په ایمان کې کمزوري یې. و د الله بندگانو ملک کې غریبانان نور هم تباہ و برباد شول او امیران نور هم اوچت شول. دا انصاف ده؟ دا انصاف ده؟ بیروزګاری ورځ په ورځ در بدر، بیروزګاری خلک د لوږې اوس مري، د بیمارۍ نه مري، د لوږې مري. چا کره غوړي نشته، چا کره بوره نشته، چا کره وړه نشته، پیسې نشته. بازار خو ډک دی دغو شیزونو نه، بازار بالکل ډک دی، مګر هم پیسې اوس چا سره شته. هغه خوار غریب به څه کوي چې هغه 10 دانې لورګانې په کور کې دي او یو دانه بیبي لري، یوه دانه بیبي لري، هغه هم سپین سرې. هغه غریب به څه کوي؟ هغه ته به څوک بوره او وړه دا شیزونه علي؟ دغه مسلمان چې دغه خپل ماسک اچولی، دستانې اچولی، بل مسلمان نه تختی چې ګیپ وساته؟ دا مسلمان به د هغه مدد کوي؟ دا خو خپله را په تښتېدو باندې. په قرآن قسم دی، زه خو خپله تاسو بې عقیدې بې ایمانه ګورم. تاسو به د غریب څه مدد وکړئ، تاسو به د غریب کور ته څه ورشئ. ماشاءالله. رحمت شاه وایي مخکې ډېر ښه وي، اوس ډېره غوسه کوي که نه؟ مستی مو خوښه دی تاسو، حقیقت هم دغه دی. مستی ته ډېر زیات خوشحاله یې، ډمامو ته ډېر زیات خوشحالېږئ، کم ځای کې چې بنګړې وي د اجړاګانو هغو محفلونو ته ډېر زیات خوشحالېږئ. کله کوم انسان در سره سیریس مسلې راوچېړي که نه، د غریب په سر باندې در سره خبرې وکړي، د خیرات زکات په سر باندې در سره خبرې وکړي، دا خندا خبرې نه دي که نه؟ نو بیا تخته صرف تخته وایه چې هسې بکواس دی که نه؟ دا چېرته ډمامې وي که نه؟ او اوس مې دا لایو ویډیو چېرته داسې مجلس ته تللی وای چې هلته غټ غټ ډمامې وای، غټه ګناه روانه وای، او قرآن مې دې قسم وي، او قرآن مې دې قسم وي چې دا لایو نه، دا به اوس 10,000 ته رسېدلی و، 10,000 ته، 10,000 نه به زیات رسېدلی و. ما درته وویل که نه؟
تیره ویډیو کې ما ویلو مې د خلکو عقیدې دغه رقم د خلکو ایمانونه دغه شانت شول لکه کباړي دکان ته چې لاړ شي کنه او ورته وای دا به حساب ټیمان راواخله او په تله کې واچو 100 روپے کېږي نو دی به درته وای چې دا په کیلو حساب سره درکوم چې یو کیلو کې هر څومره ټیمان و خطل بس وړای په 50 روپے کیلو دی ها او مغه یو دانه ټیم الته به حساب ټیمان په کیلو درکوي اول تلاړ شي یو دانه ټیم په دکان کې د غوړو ډک یو دانه ټیم قیمت په 2000 روپے ورسره د دې خلکو ایمانونه نن دغه شانت شول تا ته چې زما غوسه بده لګیږي نو دا پیج نه ولاړ شي کنه چا نیولې زه خو نن نه بعد مې در سره قسم کړی زه به صرف په حق باندې خبره کوم صرف په حق باندې د پیج نه زه ګیټ لاست شوم سوشل میډیا ما پرې خولې ده خو راچاره سترګو او راچاره وزر زاره په وجه باندې زراغله او هغه کس ته مې هم دا ویلې چې پر رب مې قسم مې زه په حقیقت او په حق باندې خبرې کوم نن نه بعد وای ټیک ده دا هم در سره منم صحیح ده نو اوس چې راچا زما خبرې نه وي خوښې تاسو کې چېرته ما په ماری کې د سپي په شانتې پړي نه دي اچولي او نه مې در کې زنجیرونه اچولي چې دلته همدلته کلک اوسېږه د پیج نه مه ځه د دې پیج کې یو بټن دی چې لایک والا او واپس ووهئ که نه به زما ویډیوز تاسو فیسبوک ته درشي او نه به زما خبرې ټیک دی اسانه طریقه دغه دی او دا څوک د سپیو په شانتې غپی را غپی تاسو ته زما صرف یو جواب دی چې سپږه به څه وي او د سپږې اوقات به څه وي د سکندر مخامخ دا تکبر خبره درته کوم بعضې ټایم بالکل بېشکه چې تکبر کوم د خپل ځان ته چې وګورم د سپږې په شانتې انسان ته وګورم والله قسم دی چې ځان راته بیا ډېر غټ ښکاره شي هغو خلکو ته را خبره کوم چې د سپږې په شانتې اوقات لري د سپږې په شانتې په واقع چې د سکندر مخامخ د یوې سپږې اوقات لري د یوې سپږې that's it دومره دی چې د دې فنډ مطابق د دې فنډ څوک مدد کول غواړي ټیک ده نو زما یو ملګری دی په ثوابیا کې تاسو ټول ته معلوم دی اناب خان زه به هغه سره خبره وکړم او اندلیب ورور سره به مونږ خبره وکړو په ثوابیا کې دی اندلیب ټي وي په نوم باندې تاسو د هغه پیج لایک کړئ اندلیب ټي وي په نوم باندې د پیج دی نو انشاءالله تعالی وعده مې در سره په دې لایو ویډیو کې وایم چې ټولو نه به غټه حصه زه اچوم هغه سره دا مې در سره وعده دی چې څومره زما خیرات زکات وځي بلکې څومره زما ملګري دي زه به ټولو نه دا پیسې راټولوم او زه به اندلیب صاحب ته دا پیسې لګم صحیح ده دا مې در سره وعده دی بله خبره ده چې که تاسو مدد کوئ تاسو کې داسې ورونه یې چې تاسو باندې سرسایه خیرات زکات زیاته وړي محلې کې مو دغه شانته غریب نه وي اول د خپل محلې باندې راتاو شئ په خپلو خپلوانو باندې راتاو شئ په خپلې محلې باندې که هغلته څوک نه وي نو تاسو بیا بېشکه چې موږ سره اندلیب ورور سره تاسو ثوابیا کې کانټاکټ کولی شئ خو دغې نه مخکې ما هغه سره خبره نه دی کړې زما صرف دا پلان دی صرف تاسو ته وایم دغه در سره کوم هغې نه علاوه چې کوم خلک زه د پیج نه سپورټ ورکوم یا خپل طرف نه ورته پیسې لګم هغه ووایي نو ما ته نه دی پکار او نه هغه خبرې زه تاسو سره ډسکس کوم خو زه جنرالي چې یو کارنامه در سره کوم هغه به هلته روان یم نور زما هسې خلکو سره مدد چې کوم روان دی الله پاک راته څه راکړي وي رای کړل ور ومې لګل دا صرف د الله د طرف نه دی هغه صرف په دې نه چې هغه زما پیسې دي او دوی ته لګم هغه د دوی پیسې دي هغه پیسې ورې چې راچا پکې نصیب شوی صرف الله تعالی ما ته راکړې او زما په لاس باندې هغوی ته ورغله that's it الله تعالی مو خوشحاله و آباده اوسېږئ وای دوکه نه شي وای دا ټول دوکه باز خلک دي که دوکه باز انسان هم وي که نه سکندر ورسره مدد کوي پرې چې هغه سره به بله لاره نه وي چې هغه ته پیسې ورکو هغه بیچاره سره به بله لاره نه وي بعضې وي خلک داسې
صحیح. بعضې داسې خلک وي چې هغه په خولې نشي ویلی چې وروره ډېر زیات غریب یم، وروره ډېر زیات بېوسه یم، نو هغه به یو څه چل ول کوي، په هغه چل ول به پیسه اخلي. صحیح. دا سوچ به ستاسو وي، ستاسو به وي چې په هر چا باندې اعتبار مه کوه او دوکه نه شي. سکندر که په چا دوکه هم شي که نه هېڅ خبره نه. درته ومې ویل چاته مې چې پیسې ور ولېږلې که نه د همغه نصیب وې، که هغه یې په دوکې واخیستلې او که هغه یې همداسې واخیستلې، ما ورته فی سبیل الله بخلي، فی سبیل الله مې ورته بخلي، پرې چې د هغې کې د هغه نصیب و. That's it. او اعتبار زه همیشه په مسلمان باندې کوم. الحمدلله دا اعتبار به قایم و دایم وي. خوشحال و آباد اوسئ. دا لایو ویډیو در سره ختموم دې سره رب تعالی مو سلامت کړه چې په هر ځای او ډېره زیاته مننه تاسو ټولو د هغه نه. Can you get a visa for me؟ ته ولې د انګلیش کې دا خبرې کوې؟ پښتو کې وایه که نه، او په پښتو کې ووایه، په دې چې د انګلیش کې چې کومه لیکلې ده چې can you get a visa for me، د دې مطلب څه شی دی؟ پښتو کې ووایه، په دې چې د انګلیش ته مکمل غلطه لیکلې، داسې څوک نه وایي چې can you get a visa for me. دا مکمل الفاظ، دا سنټنس مکمل خبره دی غلطه ده. پښتو کې ووایه، پښتو کې کمنټ وکړه چې جواب درکړم. صحیح ده؟ مهرباني. کمنټس ګورم. عبدالله خان وایي چې برادر ریپلی می یو لایف ان دوابه هنګو. راو دوابه کې مې ډېر زیات وخت تیر شوی. دوابه راسې ځای ده لکه خپل وطن زما لپاره. زما ډېر ښکلي یادونه او زما ډېر زیات ښکلي د ژوند ښایسته داسې یادونه چې هغه دوابې سره دي. نو کله هم د دوابې نوم چې واخلم نو بس زه خپل هغه را په یاد کړم. یو ځای کې چې ښکلی وخت تیر کړي نو همیشه ډېر ښکلي یادېږي. د دوابې خلکو ته، د هنګو خلکو ته، د ټل خلکو ته، څومره بنګش قوم دی، یقینا بنګش قوم ته زه په 12 سلام کوم. پرې چې ډېر زیات نر خلک دي حقیقت سره. بنګش قوم ډېرو خلکو ته وپته وي چې دا بنګش قوم څوک دي. دا په دې لاندو علاقو کې دي ملګرو. کوهاټ نه لاندې، کوهاټ شو، هنګو شو، دوابه شوه، ټل شو، پړه چنار، صدا، دلته بنګش قوم دی او ډېر لوی قوم دی. خدای قسم دی ما ته چې څومره پته ده واقعي چې ډېر ښکلي خلک دي، ډېر نرتوب دی ورکې، او بې مطلبه خلک، بې غرضه خلک، او ډېر زیات مینوال خلک، ډېر غټ مهمان نواز خلک، ډېر غټ. په دې چې د بنګشو خلکو ما چې خپل ماشوموالي ته فکر وکم، د بنګشو خلکو مونږ سره دومره ښه کړي چې کله مونږ افغانستان نه مهاجر شو، دا بالکل ورکوټوالي خبره درته کوم، ټولو خلکو ته پته ده چې کله افغانستان باندې د روس جنگ شو نو ډېر زیات افغانستان بے حسابه خلک پاکستان ته مهاجر شول. نو زمونږ اول ډیسټینیشن چې مو هغه دوابه وه، چې مونږ دوابې ته راغلو، درسمندو کې درسمندو ته راغلو، درسمندو نه دوابې ته راشفټ شو. نو مونږ ته د بنګش خلکو، د بنګش قوم خلکو مونږ ته په خپلو کورونو کې ځایونه راکړل. یقین مو راځي زمونږ هغه کډې، هغه زمونږ سامانونه خپل کور کې را سره پارټیشن ولګولو، خپل کور کې پردې ولګولې، خپل کور کې پردې ولګولې. جان پہچان نه و، ځان پہچان نه و. په دې وجه درته وایم چې په هر مسلمان باندې اعتبار کوم. جان پہچان نه و، پہچان صرف په دې و چې په لا اله الا الله محمد رسول الله وایي د کلمې ورور مې راغلی دی. بنګش قوم ویل چې د کلمې ورونه مې راغلل افغانستان، کورونو کې ځایونه راکړل، خپل کور کې پر سره پارټیشن ولګول. دا احسانات دغه خبره سکندر هیر شي. قرآن مې د قسم مې تر مرګه پورې درته سلام کوم، تر مرګه پورې
په دې وجه درته وایم چې د پاکستان بچي ته تر مرګه پورې به سکندر داسې سلام کوي. ستاسو احسانات، ستاسو ښه هغه انسان به هیروي چې هغه خپله غدار وي، ایمان فروشه وي. خبره داره ښه نه هیریږي. ښه چې هر څومره ښه چې انسان وکړي هغه انسان در سره بد هم وکړي، هغه خو په نظر هم همیشه احترام او لحاظ کوي. خبره دغه خوشحاله و آباده اوسئ. ډېره زیاته مننه کوم. رب تعالی مو سلامت لره. ډېره زیاته مننه. رب تعالی مو ښه لره. ډېره زیاته مننه. د خدای په امان.